मैं सचमुच कह रहा हूँ मुझे लड़कियाँ पसंद नहीं। हाँ अच्छा से खुशहाल है सेलिब्रेशन पर कहू तो खेरा। السلام علیکم ګران کتن کو څنګه تاسو خی ګران کتن کو پتا ټیم کی مونږه روان یو زمونږه کوم زنده باد وایس ایکسټرا چینل دی دا هی 1 لک پر شوی نو سلور بټن تقریبا سلور میاشتې وشولې راغلی دا نو نن یې مونږه هغه کیک کټ کو نو شاسی به مونږ روان دا ډېر زړه انټرست لري نو تر هغه پر چرته مزه مونږ سره شاسی به کور نه راوستو. السلام علیکم شاسی با څنګه چل دی خی جوړی څنګه چل دی دا دې شاسی به چرته رواني کیک رخلی نو سلیبریشن وکاو د خیره حضرت سید مخک ورځه ها هاي سا خانه سکه کیک دی خوخ کو کنا او کیک مې بس خوخ کو یو کیک وو فکر رخلو مو سلیبریشن کو شازه به کم یو کیک سید وو د کیک دا دا یو سید د سې اوس په دا کیک رخلو مو به خپل زنده باد باندې ایکسترا کوم چینل دی دا هغه ویډیو کو به وګورم پس سلیبریشن ته نو سکه ورځو انشاءاللہ ورزو چنا وخت نو شي روانه سيده کنه صدر بازار کې رواني وه لګه ها نو څنګه چلے دا سلیبریشن مو مزه وږي انشاء الله ډیر هاي نه تا ٹریفک والا خو پرچا نه درګړي ٹریفک والا پرچا نه کړو په پارکینګ نه کاټه وو دوه کنا ها هغه د پاره بیګار را مکی کو ها ها کیک مې مرو واغېستو اوس نو سپری مې مرو واغېستې شوټر یادو مکنه نو اوس زو مخ کې ورزو کم ځکه مو سلیبریشن کو الته بو ورزو د خیر سره به کستم بلم وی نو ان شاء الله دا ویډیو ډیر زیاته انټرېستډ دا چټه مزه مو سره اوسې دا وګوره شیشه تاسو کتل خاصه پاوا د دوباره بیا په نورم ګندکړه د خیال لري دا د ګندکړه لا اوس پیدا وهی چور ته ویلی مې وی چې دو درې مشمان پیلا گیا شو ما پیسې ور نه کړلې چور نه کړلې ډایرک کم دی راو پښ کولو را نه مو تخصیص نه را ولا خاو شیشې شازیبا اتا به چې ما ته ویل چې ز سلور بٹن غټم ز سلور بٹن غټم کنه نو ته مخ په سلور بٹن در کړی و سیدا نو نن د زنده باد وایز ایکسترا چینل والا سلور بٹن راغلا مطلب زنده باد وایز کیډز والا بٹن راغلا ستا په سره باندې ستیری کی خوشاله خپه سنگ یو سنگ نه خوشاله زړه ارمان دي پرش ولو نو ته بوس ما ته خپل سلور بٹن راکې د خیره ته بدا غواړي کنه خا زه تاسو ته د سلور بٹن حواله سره خبره کوم چې د سلور بٹن کم دا د سوړه خبر نه چې چا 1 لک سبسکرایبر پوره شي سلور بٹن ورته ملو شي نه دي د پر ډیر خواري مهنت غواړي ځکه چې کته سوچو کې کته سبا کې تاسو سوچو کې کنه نو کې پی کې کې زمونږ دا سی واینز دی چې زمونږ سره درې سلور بٹن موجود دي په یوزې باندې نو مې به نور سره وي خو مونږ چې سمره پر ګورو غنا غزر زرولی خان خبره نو زرولی خان درې سلور بٹن مونږ سره موجود دي یو زمونږ د ایسخان ورغزی چینل والا یو زمونږ زنده باد واینز مین چینل والا یو زمونږ زنده باد واینز کیډز مطلب زنده باد واینز ایکسترا چینل والا نو دی سلیبریشن ووس مونږ کو زمونږ لپاره ډیره زیاته خوشاله مقام دی دا چې زمونږ درې سلور بٹن رال للی نو ان شاء الله مخکې ورزو اله کانو څنګه چلے دا سی خوشاله خوشاله ښکارې او قصه قصه کپڑے مچولی دا سی لګي یا وادي یا اختری خوشحال چل دے جلدی دا کہنا خوشحال
خوشاله ما خوشاله ده جلدی ده زبردست یار زنده باد وایز یار خدی لگیا بی زمو کوم زنده باد وایز ایکس چینل یغیر پر ویډیو چوڑای شبزین نو تپوسنه مو پوسنه کای تاسو کتل شه ریحانو گډی را ونکړی چیلې اوس پر اخی جبره مګور ته حواله کړه دی اوس پر ریحانو راضی دا ده ریحان را لالو گډی حواله کړه لی څنګه چې چیلې حواله کړی کستا ډیر دې مرکه شه ریحان را ورا سیدلو چیلې ملې بل کستا حواله کړه دی نوریحان وسویل غوړی ریحان خبر ورته کا خجی ډیر ځات خون بکې ان شاء الله نن پروگرام دې پارٹی دا پارٹی باندې انجوای کو او وسیل ور پلی بٹن هم راغلی نه او سسجین مجین هم راغوړی ان شاء الله سوپر غوړی دا دا سوپر غوړی فل سوق ور غوړی خو منیجر به راغوړی کنه دا څه لپاره په پیسې مو سوق ور کوي پیسې آسان نه مته پیسې مو یاري تم را ټوس بار ده خبره تاسو وخت کې دلو پردے گفٹ والا ور کرو پردے گفٹ را بٹوا دے کور پاتی دا بٹوا کو کیا کس طرح دا سوری بیا ریحانہ سنگ شری دس چیس مس روس کی بڑا چی ملتا لکا آرڈر بخیر دے ہلتا ور نور لوکیشن دا خدی وے چی تو ماسر لاڈ شمن خزر رازو اینا مرتا لوکیشن دے مزدار دے مونگا کے گھر سر اوڑی والا کرن چاڑا چاڑا زبردست زبردست چاڑے سو مچ یار دس چل دے چوس ریحان راضی ریحان تم پلیننگ برابر مکمل چی سونا سپری دی پریحان بانی با مونکو خالی کو بے مکمل بی خالی کو مکمل مکمل اوز مونک لینی کن سیر کنا سپری ہر سپری حانو باندی مونگا خالی کو سیر سنگ استا خو خالا خالی کو بی سپری پیلا مونگا سیلور بٹن انبوکسنگ کو اگین پس مونگ کیک کٹ کو نو دا کسانو تمام ویل دی انشاءاللہ ما غرندا پکوای کنا بالکل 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 ما غرندا پکوای کنا وا وا سیر سیر زارا شا غا شا سیبا کی گئے تاسو پلیننگ کڑی کنا صدیق اورنگزیب ابسنٹ شو دی گروپ کی مرتا میسج کرا اس صدیق تے بینک نے چھٹنے والا کلا اورنگزیب چرتا تلے ہو نو اس دا کیک مون زان زان لو فروٹ میسیو میسیو را دی یار کیک کٹ کے ڈوز اور کے کیک ور کے ڈوز سیوتی مس کے ہوگا نا بالکل ہاں صاحب رو کیک خود خیر کٹ شو اس پسا کو اوس داسې چلی چې مګور ته ویل چې را مونږ به سجانې خورو کنه نو یا کړې مړې مو خورا غوې چې نا مونږ پیزا او برګر خورو نو ځاسې یو اوس پیزا او برګر آرډر وکړو نو هغه به راځي درغه پر ورته انتظار کوو شازیبا څنګه چې لته ویډیوګانې کې اوس پلی ناراضي زما سکول سٹارټ شو کنه اوس به بیا ویډیوګانې جوړوم ځم ورته اوس غاره ځم ورته اوس غاره ویډیوګانې جوړو د خیره کنه نو اوس مړ ورکړه برګر او پیزا بخورو دا د شازیب خو خوای چې نا کډیم نو خورو سجیم نو خورو پیزا او برګر خوندا سیدا کنه ها برګر او پیزا رااله لی ازاد خور اور دیکھو مګریا دا دې رااله لوس په خیره سره مون کړو زګه چې سلیبریشن خدا سره چې صرف دا پیزا زوم را پیزا او برګر رااله لی اوس په خیره سره پیزا مون کړو برګر یې مون کړو اوس ګورو پیزا ټیسټ کوو څنګه ټیسټ دی شازی په ځان پیزا را واخل ها صبر کا مونږ هم دې زرا دی زبردست زنده بود وین زنده بود وین
شازیبا برا پارٹی دی انجوائے کڑا لے خوراک والا پارٹی مزہ کڑا کبرا پارٹی مزہ کڑا خوراک والا پارٹی مزہ موٹے موش والا مطلب برگر او پیزا او شولو اوس پمون زو شازیب گوزو شازیب نہ پس بیا زو کورتا اوس دا شازیب دو کور سیٹ تروانی شازیب میں مامو تا والا کو شازیب از سیر بیا گپ ملاوی گو سیر کنا انشاءاللہ قدا ٹائم کے سر عالم کوٹاڑے تا مخمق پشاور کی مون موجود یو دی مرگیل نہ ڈی وقت نہ ویو چیرا کریم روڑا خاک تا پوس کی فیس واش روڑا اوس مت کریم مرا وڑی دی فیس واش میں روڑی کوٹاڑے تا بالکل عام نسم دی دکان دی عدنان پرمیسی تو دس ورتا چکر اول دی سر زوم کوم پروڈکٹ یا ملاوی کی دنه نه نه ویډیو موږ دې سه پر یو کدا ویډیو ستاسو خوښ شي وی نو لایک کمنټ پیوګه څوک چې زمونږ ډیلی ولوګ ګوري هغه هم په کمنټو کې چیرې زی ګورما نو دلته درنه اجازه غواړو د لوی لپاره مان